والله مره خدمه وزعل حصل ده واي جوانا كان ده سلامونه ملګرو نن چې کوم دی یو ویډیو ده او دا به د تاسو ډیر خوښ شي مونږ خو پیژنې چې مونږ تعارف محتاج نه یو ویډیو د حساب دی چې ډب ورکو او ګوري وا یاره چا له ډب ورکو به مخې ته کینی راځي مونږ سره زړوم به يم زه نو منې ستا نمبر دی دا شایان ورشي شایان ده روح په کې بالکل نه وایو ها سر لاندې کم کته کم فیزان نه کیرا کم پته نه کې نه کیرا فیزان ای ته پپ مولا الګا په مزه ګوره کچا تیز ډبراک کنه دا چې کوم دی ابو بکر نه کنه دا شایان بابا چې بابا بابا کنه کنه ته کنه ته کنه او ته کنه او ته کنه حسنین نه اور بسې چا نمبر دی کوي بکر ایران نه مړه تاسو ګپ لګې خزنین وای ته مست او نوم نه ما نه یاد نه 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 غلط کړه دا شایان مړه غلط کړو پهلوان او پهلوان راځو اوس راځه تاسو راځه پوړې کما موبایل نه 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 دا ابو بکر نو نو ابو بکر نو لا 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 شایان شایان استاد ادب ډیر سر پیژني په مزه شیونه غوړده پیزان جانی مالا یا خدایا نا مالا چاوی چا ڈب وارگا وا خدای خدای تا وہ برباد مکان وائی چی دائی سو تا پالوانا ایسار شو ایسار شو پالوانا نا مالا دیکھ رہا ایسار شو ما ہو صرف سوچ پہ کولا کینا کینا خواب صبر وکړه صبر کینه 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 والله نو ته په شاسته نو نه نه مان نه کړ پیزان پیزان مازه کړ نه نه په شاسته نه نه په شاسته قرآن مو کومه خسري دا ټکی دا ټکی دا ټکی دا ټکی دا د دفتر کو بیا وځه اوا دا دې راځه نه نه کینه کینه ته چا دا مې وې بابا څه کینه ته کینه ځه Raza, raza. Vay vay vay. Tekina. Raza. Baba, baba, sen tekina. Ne tatar alo le. Baba, sen tekina. Raza, raza. Raza, raza. Kan tu zan. Ne ta pata hoje ta de de bas kama ka. Salur do shata shigana. Dega se salur da baba razi. Yo ko baba ke khroma. Awa. Ama şey. Za. Ha. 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 Yo yo. Da so. Na mala galatte galatte tam pa de ne we. Pezan. Ta ta chau. Ma ki ma ki ma. Ta ta chau we. Pa maza pa maza. Ta ma ti no ya. Prosto da ki.
مړه نو دا ما د اوس په دنيشتن بلوګي نه کنه دا ډډ نه دا اوس ابو بک کړ دی دی نو دروغ نه وایو ګوره پر پښې دا ته اوس څه کوي دا اوس ټیک ما ته ښکاري پهلوان دی کنه دا څوک دی ڈبر کے دوبارہ میں مطلب مڑ خان دے مو گزارا